کوم چرته یو اگے د هایډرالیک پریس تلان د کیګ دونو شیل بکی دا یوازې اگے به سمره وزن برداشت کی نو راځي چې وای ګورو در ټول نه اول به مونږ دا اگے بغیر د سهاری د دې هایډرالیک پریس تلان د کیګ دو ال داسا دا خو صرف د یو کیلوګرام د وزن پریوتو سره مات شو په دویمه پیره چې کله مونږ د اگے د لاندې او پاسې یو سارپ شیټ کې خودل نو په دې پیره باندې دې اگے 8 کیلوګرام وزن برداشت کو او مات شو په دریمه پیره چې کله مونږ دا اگے د دوو ډړو سیزنو په منځ کې خودل نو په دې پیره باندې دې اگے 142 کیلو وزن برداشت کو او اخر کار مات شو ملګرو اخر د دې سبب چې کې دي شي په کمنټ باکس کې خپل رائے شیر کړئ.